إن الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قدر من قدر نكو زيم ستاسرور ستاسو دعوان محتاج مفتي سيد أثر علي شاہ وتاسوغوري پروگرام دا شريعت پرناكي محترم سرقم تاسو ته معلومه ده چې روزانه په حساب تاسو بدرانه جناب کې مونږ حاضرې کوو. یو ډېر بهترین سرخط، یو ډېر بهترین موضوع غستاسو د وړاندې راوړو. بیا د شریعت په رڼا کې مونږ تاسو سره په هغې باندې خبرې اترې کوو. نن هم مونږ ستاسو دپاره ډېره بهترینه موضوع، ډېر بهترین سرخط هغه راوړی دی چې د زنانو سره، د جنکو سره، د زنانو سره، یعنې د چې څومره زموږ د معاشري افراد دي هغې کې بیا د زنانو سره چې کوم دي موږ به د نرمۍ سره پیش کیږو، که هغه د خور په صورت کې وي، که د لور په صورت کې وي، که د مور په صورت کې وي، که د اهلیې په صورت کې وي، یعنی چې زنانه ده موږ به د هغې سره ښه سلوک کوو. یا پردی تور سری وي او چرته په یو ډیپارټمنټ کې په یو ځای کې جاب کوي، نو د هغې سره چې دی هغه نرمۍ سره ملاوېدل، هغې سره د نرمۍ سره چې کومه پیشوالی دی، د هغې سره کومه گفتگو برتاو دی، او زموږ کم هغې سره الیک سره کې خبره تره راځي چې هغه د نرمۍ او هغه د حددرمۍ نه پاک وي، یعنی د نرمۍ هغه سلوک هغې سره موږ وکړو. محترمو، زموږ نن خپرونه کې به انشاءالله تعالی هیله لرم گزارش به وي چې زموږ څومره رونه خویندې هغه پروګرام ته راتګ کوي او هغې راځي، نو یو خو داره چې هغې ته به گزارش لومنی دا وي چې هغې به ټلویژن آواز کم ساتي، او دې سره سره به هغه ځای کې ودرېږي چې کوم ځای کې نیټورک د هغې برابر وي، چې د هغې رابطه موږ سره هغه صحیح طریقې سره وشي. دې سره سره ستاسو هغه ستونزې، ستاسو هغه سوالات، ستاسو هغه کوشچنې، تاسو چې کومې غواړئ، که ستاسو کومه وظیفه وي یا ستاسو کوم سوال وي، نو انشاءالله تعالی موږ به د هغې جوابات تاسو ته وقتاً فوقتاً درکوو، په پروګرام کې به هم درکوو، او دې سره سره هغه به د مشرق اخبار په ذریعې سره هم تاسو ته انشاءالله تعالی موږ درکوو. محترمو، زموږ ټلیفون نمبر چې کوم دی ستاسو په د مشرق په شیشه باندې په ټلویژن باندې تاسو ته ښکارېږي، تاسو موږ ته په لایف کال راتلی شئ، زموږ د پروګرام ښکلا جوړېدی شئ. دې سره سره زموږ د واټسایپ په لیکه باندې هم تاسو موږ سره خپل سوالات چې دی هغه شریکولی شئ. محترمو، انشاءالله تعالی نن به د شریعت په رڼا کې په دې اړه باندې موږ خبرې اترې کوو چې د زنانو سره به نارینه څنګه سلوک کوي، هغه د خپل اهل و عیال سره چې کومې زنانه دي هغې سره، یا هغه زنانه چې په کوم ډیپارټمنټ کې، په کوم انسټیټیوشن کې، یا په کومه اداره کې چې کومې زنانه کار کوي، نو د هغې سره هم په ښه سلوک سره، په ښه طریقې سره چې دی هغه پیش کېدل پکار وي، ځکه دا هم د چا لور وي، د چا خور وي، د چا مور وي، نو د هغې سره ډېر په احسنې طریقې سره، هغې سره گفتگو، هغې سره ډېره په ښه طریقې سره چې دی پیشوالی پکار دی. محترمو، که چېرته موږ وګورو، نو الله رب العالمین چې دی سړو ته، یعنی هغه مشران کړي دي، هغه نگرانان کړي دي په زنانو باندې. رسول خدا صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای چې تاسو د زنانو سره خبر تاو کوي، تاسو کې بهتر هغه دی چې هغه د زنانو سره خبر تاو کی، خو حسن سلوک وکي. نو نبی پاک مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک په خپل بذات هغې ډېر بهترین اخلاق، د هغې رحیمیت او کریمیت، هغه د دنیا دپاره، د تمام کائنات دپاره هغه ډېر بهترین شخصیت، او ډېر د رحم او د کرم معاملې والا انسان شخصیت، جناب رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د هغې طریقه، د هغې معمول چې د خپلو بیبیانو سره، د خپل ازواج مطهرات سره، هغې سره ډېر شایستګۍ سره هغې ملاوېدل، د هغې سره ناسته، د هغې سره خبرې اترې، د هغې سره گفتگو، هغه ډېره بهترین او ډېر هغې مثال نه ملاوېږي. دغه رنګ د خپل حلیمه صادیه، خپلې رضاعي مور سره، د هغې چې کومه گفتگو، د هغې سره چې کوم عزت او عصمت هغې ته ورکړو، صحابه کرام د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک سره ناست دي، نبی پاک مبارک هم تشریف فرما دی، صحابه کرام سره هم تشریف فرما دی، یو مشر زنانه، یو سپین سر زنانه غرا روانه ده، رسول خدا مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک ورته ودریږي، او خپل صادر مبارک ورته غوړی، او هغې ته وایي چې تاسو تشریف کېدئ، تاسو کینه. صحابه کرام ته تپوس کوي، یا رسول الله مبارک، دا زنانه، دا مشره بوډۍ څوک وه؟ وایي دا زما هغه رضاعي مور ده، هغه حلیمه صادیه رضی الله تعالی عنها، دا هغه وه. نو دغه رنګ د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک اخلاق، د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک طریقه، د هغې د یو بل سره چې کوم الیک سلیک و، د هغې چې کوم تعلق و، د هغې چې کوم حسن سلوک و، هغه بیا د خپل ازواج مطهرات سره، د خپل کور د زنانو سره چې کوم بهترین گفتگو، بهترین اخلاق، د هغې ترغیب بیا خپل امت ته ورکوي. محترمو،
دا زنانو دا خو سلوک سره سره دا سړی د پاره دا لازم حصہ جوړیږي د زندګۍ چې هغه با یعنی خامخا چې په یو کور کې یو انسان پیدا کیږي نو داغه به خامخا داسې وي یا به خور وي په دغه کور کې یا به والده خامخا په دغه کور کې وي یا به دغه نور زنانه داسې نور د کور افراد هغه په کور کې وي نو نارینه ولا بیا د دې سره څنګه گفتگو پکار ده اړمبنه دار چې داغي سره د جنگ جګړې او غلط الفاظ استعمال نکی یعنی نن سبا کې چرته موږ وګورو زمونږه الکان خصوصا مشران خو ډیر کم مقدار کې لیکن الکان خصوصا چې کم کشران الکان وي نو د اغي طریقه دا وي چې اغي د خپل کور زنانو سره ډیر داسې مس بیهیو کوي داسې خبرې او داسې اترې کوي چې هغه د زنانو د پاره د میاندو د پاره خصوصا او د غرند خویاندو د پاره عموما هم دغه مسلې وي چې دغه الکان چې کم نوجوانان وي نو هغه د زنانو سره ډیر بد سلوک خبرې کوي یعنی داسې الفاظ استعمالوي چې د اغي زړه په اغي ته خوږیږي په اغي باندې زړه ته تکلیف رسیږي یعنی کچرتا یو مور تا یو ماشوم بچی که هغه ډیر هم غټ وي لیکن د خپل مور دپاره هغه ماشوم ښکارېږي خپل مور ته د هغه چې دی وړوکي بچي ښکارېږي او دغه ماشوم چې څومره په تکلیف باندې لوی شوی وي څومره په مشکله باندې چې دی د پرورش شوی وي دغه ماشوم بیا راپاسي او د خپل مور ته داسې الفاظ استعمالوي چې هغې سره د هغې زړه خوږیږي قرآن عظیم الشان کې الله کریم فرمایي چې هغې ته به اف قدر م نه کوي خپل والدینو ته اف قدر مه کوئ ځکه دا ستاسو دپاره مور او پلار دي دا ستاسو دپاره د رحم او د کرم سایه ده دا تاسو دپاره د دعاګانو خزانې دي نو که چېرته یو ماشوم نوجوان هلک بیا راپاسي او بیا خپلې مور ته داسې الفاظ استعمالوي داسې بدې ردې وي چې د هغې زړه ته پې دوک رسیږي د هغې زړه ته پې تکلیف رسیږي نو دا هم د نفس د زنانو نه ده یعنی د زنانو د ذات نه ده اګر چې د دې ماشوم مور ده د ده نه به مشره وي د ځکه مور د خامخا ډېر عمر کې غټ تفاوت ته ډېر زیات فرق ته په منځ کې لیکن دا به نفسه دا چې دا زنانه ده نو د زنانو سره چې اسلام کم د رحم او د کرم معامله کوي د کم ترغیب مسلمانانو مؤمنانو بندګانو ته ورکوي نو موږ په کار چې موږ په هغې باندې عمل وکړو که چېرته وکتی شي د اسلام نه مخکې اسلام چې کوم زنانو ته حقوق ورکړي دي اسلام چې زنانو ته کومه بهترین طریقه او بهترین شی وښودلې ده د زنانو چې کوم حقوق دي هغه اسلام په تمامو ادیانو کې که چېرته وکتی شي نو اسلام د ټولو نه زیات او بهترین انداز کې چې دی هغه حقوق ورکړي دي د اسلام نه مخکې د جهالت په تیارو کې په هغه حالاتو کې چې دختر کشي شروع وه په هغه حالاتو کې چې خلکو به خپلې لونه ژوندۍ ښخولې نو دا د جهالت او دغه تیارې د ظلم او د ستم او د نبی پاک مبارک صلی الله علیه و وسلم مبارک چې کله نبوت شو کله چې غیر راغله نو الله رب العالمین دغه تیارې ختم کړي محترم معلومی کی دا چې د ابتدا نه د زنانو سره چې کوم بد سلوک دی د زنانو سره چې کوم هغه ظلم او ستم دی بربریت دی هغه د ابتدا نه و لیکن چې چرته اسلام راغی دغه تورې تیارې بیا الله رب العالمین ختم کړي او د اسلام یو ډیره بهترینه فضا د اسلام یو ډیره بهترینه او خشته خوشګواره معاشره هغه الله رب العالمین هغه هغې ته وده ورکړه الله رب العالمین هغه جوړه کړه محترمو د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمان مطابق موږ ته دا درس ملاویږي چې د زنانو سره که هغه مور ده که هغه خور ده که هغه خپله بیبي ده او که هغه بچی ده هغه لور ده د هغې سره به ښه سلوک کیږي د هغې سره به بهترین شایسته طریقې سره چې دی خبرې ترې کیږي که چېرته څنګه ما عرض وکړه یعنی یو ماشوم بچی چې کله هغه پیدا شي هغه سره مور او پلار ډیر زیات ستړی کوي ډیر زیات کوششونه ډیر زیات تکلیفونه یعنی یو ماشوم رکوټې بچی دی او هغه د شپې جاړي دغه مور چې هغه د ده سره ډیره زیاته مینه کوي نو هغه دې تکلیف ته نه پرېږدي خوب په حرام دغه رن ټول کارونه په ګډوډ ایون تر دې پورې چې هغې غریب نه په مونځ کې هم کمی بیشي راځي مونځ ته هم هغه وخت ته بلو نشي اکثر قضا شي ولې چې دا د بچي مینه په دې مور باندې ډېره زیاته غالبه وي د بچي مینه هغه دومره غالبه شي چې مور غریبه بیا عبادت ته نوزګاریږي مور بیا د نور کور کارونه چې دي نشي کولی او اوس چې دغه بچی چې هغه غټ شي د هغه پرورش شي او هغه ځوان شي او هغه نوجوان شي او بیا دغه بچی راپاسي او دغه مور ته وایي زمړې دا زمړې لفظ یا دا معمولی غوندې داسې لهجه کې خبره داسې انداز کې خبره چې د مور پلار زړه ته پې هغه دوک رسیږي خصوصا د مور زړه ته پې هغه دوک رسیږي په دغه وخت کې د الله رب العالمین ناراضګي پیدا کیږي
بعض خلک خدا سے هم شته دي اکثر مونږ ته کول راشي دغه رغ زموږ ډېرې خویندې مونږ ته کولس کړي چې یاره مفتي صاحب ما پسې خو دوسې داسې خبرې کوي یقین یو انسان کې بیماری وي چېرته د چا سترګه خرابه وي لاس خراب وي خپه خرابه وي او داسې هلکان داسې نارینه شته چې هغه د مور ته هغه پیغور کوي چې تا کې خدا عیب دی تا کې خدا عیب دی نو دا ټول عیبونه دا ټول مسلې مسایل دا د الله رب العالمین د طرف نه په انسان باندې وي که چېرته د هغه خپه کې فرق وي د هغه لاس کې فرق وي د هغه سترګې کې فرق وي یا هغه ته بله څه معذوري وي نو دا د الله رب العالمین د طرف نه وي د چا استهزا په دې انداز کې نه وي پکار خصوصا د مور ډېر زیات خیال پکار دی رسول خدا مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای که چرته یو انسان په داسې ګرمه شګه باندې او داسې حالاتو کې په داسې ګرمۍ کې په داسې دوب کې چې دا انسان دا نارینه د خپله مور په اوږه کړې باندې وي یا په شا کړې باندې وي او هغه مور ځان سره بوزي او د ده د خپو نه چې دی قطرې لاړې شي د ده د خپو نه چې دی غوښې لاړې شي دې دومره تکلیف کې واقع شي دی به بیا هم چې دی د مور حق ادا نه کړي نو معلومیږي دا چې د مور حق هغه ډېر زیات دی د مور مینه چې ده هغه ډېره زیاته ده د بچي سره دغه رنګ په دې بچي باندې که هغه نارینه چې دی خصوصا نارینه چې دی نو هغه دپاره ډېر احتیاط پکار دی چې د هغه مور ده چې زه ډېر په مشکله باندې لوی کړی یم ګورو موږ سره په لاین باندې څوک دي السلام علیکم و رحمت الله وعلیکم السلام مفتي صاحب څنګه یې خیر دی جی ډېره ډېره مننه کوو څوک خبرې کوي د کوم ځای نه محمد آریان مور ته دینه خبرې جی خور څه به ویل غواړې جی داسې وظیفه راکړه ذهني سکون دپاره او داسې وظیفه راکړه چې د انسان دین سره ډېر ښه وخت پیدا شي لمونځ او دس ښه کوم خو بیخي هسې داسې بدن مې داسې بل بل شانی په ځان نه پوهېږم لمونځ کې قضایي نه راولم جی تاسو چې عبادت کې مزره لګي او ذهني سکون نه تعالی کریم ملوږي داسې او مفتي صاحب یو بل چی ما خوان می دی بیخی بچو سرم دستی سی ندی ما سرم دستی خبری ما بریم سی ندی کورم خستم دی بس غلی وزی غلی رازی چی پتن لگی سی چل دی تی چی دستی وزی پرا کچی دبا شمان سم خذب شپ لگی کور تراشی نو بس پا بد نیتی بس زمونږ نن موضوع خوریم دا ده چې د زنانو سره ښه رویه ساتل پکار دي که هغه د خاوند په شکل دی هغه نارینه که هغه د زوی په شکل کې دی او که هغه د رور په شکل کې دی نو دغه ټول صورتونه کې چې د زنانه سره په کوم حالت کې هم د یو نارینه هغه تعلق وي یعنی که هغه بچی وي که هغه خاوند وي که هغه رور وي که هغه پلار وي نو د زنانه سره به بهترین برتاو او ښه سلوک ساتي انشاءالله تعالی په دې اړه به خبره هم مزیده کوو او تاسو ته به دغه وظیفه هم درکوو ډېره ډېره مننه کوو ستاسو د کال کولو قدرمنو دا نارینه د پاره خصوصا څنګه د خورکیو ویچيره موږ سره کور کې چې دی خاوند نو اکثر خویاندو ته اکثر زنانو ته دغه مسله وی چې خاوندان هغه بیا د خپل زنانو ته د خپل کورواله ته چې دی هغه ترجیح نه ورکي هغه مقام نه ورکي حالان کې قران عظیم شان کې الله کریم فرمای هن لباس لکم وانتم لباس لهن دا خزه او خاوند یو بل د پاره چې دی اغه لباس دی جامه ده د یو بل د پاره حیا ده د یو بل د پاره خلا ده نو اغه نارینه چې کوم پخپل زنانو باندې پخپل بیبیانو باندې اغه ترجیح ور کوي اغه ته اغه وخت نو ور کوي اغه ته اغه موقع نو ور کوي ذکر رسول خدا مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې تاسو کې بهتر انسان هغه دی چې هغه د خپل اهل و عیال دپاره ډېر ښه وي د خپل کورواله دپاره ډېر ښه وي او بیا فرمایي چې زه په تاسو کې د ټولو نه بهتر یم ځکه زه د خپل کورواله سره ډېر زیات ښه یم نو نارینه له خصوصا پکار دي چې د خپل زنانو سره ډېر په مینه محبت سره خبره وکړي ځکه دا هم د الله رب العالمین رضا وي او چې چرته داسې حالات وي چې هغه نارینه په خپلو زنانو باندې هغه توجه نه ورکوي هغې سره هغه رنګ ناسته پاسته نه کوي هغې ته وخت نه ورکوي نو دا دغه رنګ د زنانو هم بعضې اوقات کمی کیدای شي می بي چې د زنانه د طرف نه هم هغې ته داسې څه مسله وي چې د هغې لهجه کې فرق وي د هغې هغه رسپکټ نه کوي نو کیدای شي دغه هم وجه وي نو زنانه خویندې هم خصوصا په دې باندې توجه کوي چې داسې قسمه معلومات داسې قسمه مسلې مسایل چې دی هغه پیدا نه شي ګورو موږ سره په لاین باندې څوک دي السلام علیکم و رحمت الله السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام جی سوک خبر کیا ہے کم زینا جی میں مسز ارشاد بول رہی ہوں پشاور سے جی جی آپ سے بات پوچھ مسئلہ پوچھنا تھا جی جی پوچھے جی آپ نے بڑا اچھا موضوع سلیکٹ کیا ہے یہ تو آج کا المیہ ہے ہمارے جی گھروں کے سب یہی حالات اسی طرح سے ہی ہیں بچے بہت نافرمان ہیں ماں باپ کی عزت نہیں کرتے جتنی سہولیات ان کو آج مل رہی ہیں ماں باپ فارغ کر رہے ہیں لیکن اس کے برعکس ہے جی جی بالکل تو آپ نے یہ سب کچھ بتایا ہے لیکن دوسری طرف یہ ذرا مجھے اس کا مسئلے کا حل بتا دیں کہ
बच्चे और घर के हस्बैंड या घर के जो फैमिली मेंबर्स हैं, अगर उनका सलूक औरत के साथ जो है वो अच्छा ना हो, तो जी क्या उसकी तरफ से अगर वो उनके साथ ना चाहे रहना ना चाहे, या उनके लिए घर के काम ना करे, या उनके उनके लिए क्या एक ऐसे ऐसे शरीयतन क्या वो असूल बताना चाहते हैं ना, जी क्या बता सकते हैं कि उसका आप रिस्पॉन्स जी क्या जी होना आप ये चाहिए, कहना औरत का चाहती हैं रिस्पॉन्स कि क्या होना जी चाहिए। जी आप ये कहना चाहती हैं कि शौहर अगर इस तरह रवैया अपनाएं बीवी के साथ जी घर कि वाले, वो घर जी में जी बच्चे शोहर इंटरेस्ट ना लें किसी चीज में, तो फिर उस वक्त औरत का क्या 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 किरदार होना चाहिए? अच्छा, बहुत अच्छा सवाल आपने उठाया। इंशाल्लाह ताला आपको पश्तो समझ आती है कि मैं पश्तो में इसका जवाब दे दूं? जी जी पश्तो समझ आती है, अच्छा बस बोल नहीं सकते, जरा क्लियर ठीक है नहीं। ठीक है, इंशाल्लाह मैं जवाब दे रहा हूँ। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपके कॉल करने का। यकीनन चे खोरा के डेर खश्ता सवाल को चेहरा कचरता नारीना दासी भी چاغه پخپله بيبي باندې توجه نه ور کوي، اغه اغي ته اهميت نه ور کوي، یعنی دنه مخکې مزمو کوم خوره کې واغي م دغه خبره وکړه چې خاون کور ته راشي نو اغه څه کوي چې اغه خزه ته اغه ټایم نه ور کوي، بچو ته یې ونه اغه ټایم نه ور کوي، نو خامخه دغه زنانه غریبه په کور کې ناشته وي، نو داغي دغه خپل خاون چې اغه راشي دغه ته سترګي ویچار دی، بس خپل بچو سره کینی ادي به زمونږ سره کینی، مونږ ته به وخت راکې. یقینا دا به د هرې هغه زنانه چې اغه واده شي وي داغي د خواهش وي چې دغه خاون کور ته راشي او اغه ته هرکلی وي او غی سره کینی غی ته وخت ورکی، چونکی دا اسلامی معاشره ده، اسلامی معاشره کې دغه رنگ د خپل زنانو د خپل خاوندانو دغه اکسپیکټیشنز وي، نو چې چرته خاوند داسې کار کوي چې هغه د خپل زنانو ته وخت نه ورکي، نو په شریعت کې خدای چې اول سوچ دی کی دغه زنانه، چونکی بعض زنانه هم ډېرې سمجھدارې ډېرې الله تعالی را پوها ورکړي وي، که زه ابتدا خبره وکړم چې رسول الله مبارک صلی الله علیه و سلم مبارک باندې کله وحی راتلو، منه وحی راتلو حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها مبارک، هغه بهترینه بیبي، هغه ام المؤمنین، بهترینه زنانه چې رسول الله مبارک صلی الله علیه و سلم ته ډاډ ګیرنه ورکړي چې تاسو باندې دا الله رب العالمین د طرف نه وحی ده، او تاسو الله رب العالمین چونو کړی یو بهترین شخصیت ټاکلی، نو زنانه له احتیاط پکار دی چې آیا دا ما سره خاوند خبرې نه کوي، دا د څه وجه نه کېدی شي، او په تاسو پاتې شوه د کار خبره چې یاري کومه زنانه به بیا کم لای حمل کوي، ابه څه کار کوي؟ لومړی خو دا خبره ده که چېرته هغه پښتانه متل دی چې یاره که کور چلولې نو خامخا یو کس چې دی هغه به اوږه ښکته وړي، یعنی هغه به څه کوي، هغه به مجبورې نه به هغه دا کار کوي چې یاره که چېرته خاوند داسې وي چې هغه د ښځې طرف ته توجه نه ورکوي، نو منې خو د هغې حل راویستل پکار دي چې آیا وجه څه کېدی شي، درې ښځې په رویه کې، درې ښځې په لهجه کې، درې ښځې په د خاوند سره په گفتگو کې داسې څه مسله خو نشته، که داسې څه عادت وي، داسې څه خبره وي چې هغه خاوند ته ښه نه لګي او هغې باندې هغه خفه وي، نو کم از کم چې هغه عادت هغه خبره د خپل ځان نه وباسو، لیکن که چېرته داسې هېڅ خبره نه وي او بیا باوجود د هغې خاوند چې دی داسې کوي، نو د خاوند سره باقاعده ښه طریقې سره په احسن طریقې سره کونسلنګ هم پکار دی. بعضې زنانه خوریانې داسې وي چې هغه ډېرې خاموشه وي، هغې خبرې هم د خاوند سره نه شي شیر کولی، نو په دغه وخت کې د هغې دپاره دا بهتره خبره ده چې د خپل خاوند سره دغه خبره شیر کړي چې آیا تاسو ما سره کومه وخت نه راکوئ، تاسو ما د ټایم نه راکوئ، وجه څه کېدی شي، تاسو مصروف ډېر یې یا ستاسو څه وجه ده، لیکن که ډېر هم مصروف وي زه بهتره ګڼم چې خپلو زنانو ته وخت ورکړي، ځکه دنیا عارضي ده او دغه زنانه چې هغه ستا بیبي ده هغه ستا لپاره ډېره مقدمه ده، د هغې ستا باندې ډېر زیات حقوق دي، لیکن که چېرته زنانه ته داسې ایشو پېښه شي څنګه تاسو خوراکې اوس پوښتنه وکړه، نو د خاوند لپاره چې دی که هغه کار نه کوي، نو هغه شرعاً نقطې نظر سره چې دی په خاوند چې دی د هغه دپاره کارونه کول دا هغه باندې نشته په شرعاً، لیکن دا د هل جزا والاحسان الا الاحسان د هغې ماتحت ګرځي چې یاره دا زنانه چونکې د کور رکواله ده، د کور مشره ده، د کور سرداره ده، لیکن بیا د خپل خاوند سره به دا احسان کوي، دغه دپاره کپړې وینځل، دغه دپاره خدمت کول، نو دا د خاوند سره ښېګړه کول دي، د خاوند سره احسان کول دي، نو بیا د هغې په دغه ضمن کې دا د هغه سره دا ښېګړه کول پکار دي، چونکې که دغه خبرو ته موږ وګورو نو دغه رنګ د ماشوم پی چې دي هغه هم په دې مور باندې نه دي، بلکې هغه به هم ورته ورکړی کېږي، نو دا ټولې خبرې چېرته چې زموږ په معاشره کې زنانه ډېر زیات هغه ډېر زیات خپله اوږه چې دی هغه ټیټه وړي او د نارینه سره ډېر زیات محنت کوي او ډېره زیاته چې دی هغه سپورټ ورکوي، نو نارینه له خصوصا دا پکار دي چې د خپلو زنانو هغه ډېر زیات خیال وساتي. ګورو موږ سره په لاین باندې څوک دي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام، څوک خبرې کوي؟ د کوم ځای نه؟ ظاهر خبرې کوم د ګجر غړینه. جی جناب څه ویل غواړي؟ مفتي صاحب مونږ ته د والدینو په هغه باندې حقوق خبرې وکړي.
د والدینو په حقوق باندې روزانه مونږه خصوصي خبرونه کړې هم ده او ان شاء الله تعالی نن پروگرام کې هم کوشش وکړي چې په دغه اړه باندې زمونږ خبره وشي جی سپختنه لری جی زکه چې ډیر کسانی والدینو د وی والدینو نو هغه ای ترانیږي خبرې کوي اوسی وته کوي پای مارکه جی ور بل سپختنه بلره دا جی بازار بازار باندې راځه ټیک شو جی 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 ډیر ډیر مننه کوم استادو د کال کولو نو زنانه خویان دي چې کمی دي کوشش غیله هم دا پکار دي چې آیا زما کې صدا سي کمی ده چې ما ته خاون هغه توجه نه راکړي بعضي خبرې دا سي وي بعضي هر سړی هر زنانه په خپل کور باندې بهتر پیږي د هر چا سچويشن بدل بدل وي نو پدې کې بعد زنانه خویان دغه کردار ډیر اهم وي چې هغه د خاون اغا سنگ پښتو کې وي چې هغه خوې معلوم کی داغه تور طریقه معلومه کی چې آیا د مزاج د طبيعت څنګه دي د دې په کم سیس باندې خفقيږي په کم سیس باندې چې دي خوشاليږي دغه رنگ بیا خاون هم چې هغه په کم سیس باندې دغه خزه خوشحالي او په کم سیس باندې خفقيږي نو احتیاط دا کول پکار دي چې زنانه په کم سیسونو باندې له خفقيږي نارینه راغنه دي پکار دغه رنگ د زنانو له هم دا احساس پکار دي چې زمونږ نارینه زمونږ خاوندان چې هغه وي په سی باندې خفقيږي چې موږ دغه نه ځانو ساتو کچرته دا احساس په دواړو افرادو کې پیدا شي په خزه کې هم پیدا شي په خاون کې پیدا شي نو زه دا ګرانټي سره ویل شم چې ان شاء الله تعالی ډیره بهترین خوشګوار معاشره او ډیر بهترین کور به قائم شي لیکن دغه ته چې بعضی سيزونه کې شیطان خپل مهنت شروع کی په شیطانانو کې هم ډېر اقسام وي د چا یو شیطان یو ډیوټي وي د بل شیطان بل ډیوټي وي نو یو شیطان پکې دا غټ ډیوټي دا غټ شابشي بده باندې ملاويږي چې هغه د خزي او د خاون په منځ کې چې دی هغه خلا پیدا کی هغه جنگ پیدا کی هغه لریواله پیدا کی نو دا شیطانان پدې کې هم اثر وي لیکن د سره سره د زنانو خویندو په خدمت کې گزارش دي چې تاسو به د خله استعمال ډیر بهتر کوي ځکه بعض زنانه خویند د سیوی چاغي خاون معمولی خبرو کې لیکن زنانه چې دی هغه خبره لا بل رنگ ورکی او هغه ډیر زیات چې دی هغه ریزننګ شروع کی او ډیر زیات خبره شروع کی نو په دغه وجه باندې هم معمولی غوندې احتیاط پکاري کغه نارینه هم داسې دی او کو زنانه هم داسې ده لیکن کچرته مونږ د خلی استعمال بهتر وکړو نو الله رب العالمین به زمونږ دغه معاشره او دغه رشته کې نورم خواګه پیدا کی او الله کریم دا نورم مخ پوړان دی بوزي او ترقی بوته نصیب کی لیکن زنانه هم او ور سره خصوصي توګه باندې نارینه له هم څنګه ما مخ کې عرض کو یو روزان پښتنه مکړه چې د والدینو په حقوق باندې هم خبر وکي نو کچرته دغه معشوم بچي چې د مور وسره مونږ طرف ته توجه ني د مور خوراک طرف ته توجه ني د مور خپل صحت طرف ته توجه ني او دغه معشوم بچي چې هغه په ډیر په مشکل باندې الله کریم هغه ته وده ورکړي لوی لیکن تربيت سوکې دغه مور کوي نو دغه مور چې بیا چرته دغه بچي نه بیا خامہ حضرت ګيله راضي او دغه بچي بیا مور ته بدره دی وي دغه بچي بیا مور ته سپکي وي نو خامہ خاده دغه زنانه دغه مور د زړه نه یو درد وزي یو آه وزي ته آه آه اغه خو ډیر زیات خطرناک کیدی شي بیا دغه بچی د پاره کم بچی د پاره چې دغه مور شپه ورځ اغه خدمتونه کړی وي اغه وسره شپې ورونه کړی وي او شپې شوګیره کړی وي بیا اغه بچی راوسی مور ته داسې الفاظ استعمالی ځکه زمون خو چون کې د سه فیلډ کې ودا سه د علماو د مفتیان اعظم خدا فیلډ وچ دغه رنګ قسمه مسلې چې د کورونا غ منتخب خرازي نو زمون غ ډېری خویان دي مشرانه اغه سپینسر اغه دغه خفغان او دغه ګیلر وړي چې دغه رنګ قسمه زمون غ بچو سره دغه رنګ برتا او لہذا د دغه د لزارې نزان ساتل پکار دي اقدر من مسره وخت شوی دی وړي غوندې د مې طرف ته ځو چرته کې مزه مونږ سره اوسه جی قدر منو غتون کو پروگرام کې زری بیا ستړي مې شوهر کله زموږ تاسو ملګرتیا به ان شاء الله جاری او ساری وي انن زموږ درن سرخط اغه دی چې په زنانو سره به مونږه نرمه سره ملاوي ګو داغه سره به مونږه خصلو کو په دې اړه به ان شاء الله زموږ خبره تری جاری وي ګور مونږ سره په لاین باندې سوکتی السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم جی وعلیکم السلام سو خبره کوي کوم زنه شهناز خبر کو پښاور مولانا بيجګر جمعه سره نږدې جی شهناز خورسه به ویل غواړي نارورا نامو خور مې نه کړل د سلور کال شو ا زه استلی بیماری ده کنه نو هغه وجنه ډاکټر نو چې خلای ګول ده جی نو هغه دې خلانه ده چې پولیس یې دوه ورځې پیپی بیا خراب شي هیر مزونه وظیفه دوايان هر قسم علاج وکړو وو فرق نه راځي وو سم سره سره ده خلا ما سره ما کرا ده ودې لپاره مو فیسه به سیو دي په دې بیماری څه ده خوردل به وای استلی نو مې ډاکټر نو استلی بیماری ده خو دا دې علاج نشته
خاجي خا ان شاء الله قران کې چې د هر سیس اغا شفا پتر الله کریم بو ته صحت ورکړي ان شاء الله خو ته ملاحظه کمه دا ورکه کنه جی تاسو دا مطلب دا وظیفه خو هوتی او ما من کړی دا تاسو आवाज یې ورو راځي خاجي خا او صحیح دی تاسو आवाज صحیح راځي بس صحیح دی کنه بیا بل هغه کې وګورو خیر یوټیوب کې بیا وګورو ټیک شو بس موږ سره اوسه خور ان شاء الله وظیفه در کوم خاجي ډیر ډیر مننه کوم تاسو د کال کول الله کریم تاسو دغه بیمار ته شفای کامله ورکي محترم زمونږ درون سرخط چې نن مونږ شپه دې اړه باندې خبرې کوو چې د زنانو سره به مونږ خو تعلق قائمو د زنانو سره به مونږ خبر داو کوو خو سلوک پکو که چېرته مونږ د دغه زنانه طرف ته وګورو چې هغه مونږ د پاره ډیر خدمت کوي هغه زمونږ د پاره چې ډیر زیات ستړګي په کورونو کې یعنی یقینا نارینه هم خپل حصہ چې دغه برابر ساتي نارینه هم هغه د خپل کور د پاره د خپل زنانو د عزت او د عصمت خیال ساتلو د پاره اغي په دومره ګرمیانو کې په دومره مشقتونو کې او تکلیفونو کې چې نن سبا چې کم حالات دي دومره مهنګای کې اغي زی د خپل کور د پاره ګټه وټکې خو چرته زنانه خویان دي هم پدې کې باک نه کوي اغي هم د خپل نارینه د پاره چې دي اغي د پاره خدمت د اغي د پاره روټه تیارول د اغي د پاره د اغي خدمت کول کپڑے وغیرہ چې سمره د کور لوازمات وي هغه ټول سونه کې اغي بلچل کر حسابلی او د خاوند د پاره هغه ټول خدمت کوي نو یقینا د غلطه د نارینه نو زما بل یو گزارش پکوم ان شاء الله تعالی لیکن ګورو چې موږ سره په لاین باندې سوکتی السلام علیکم ورحمت الله سو خبرې کوي د کم زنه جی السلام علیکم سو خبرې کوي د کم زنه وعلیکم السلام څنګه مفتی صاحب خیر دی جی ټیک ټاک سو خبرې کوي د کم زنه بشرا خبرې کوم منځوینا جی بشرا سبب ویل غواړی مفتی صاحب زما دوه خوین دی درې خوین دی مونږه یو زما روډ دی جی جی او زما مور پلا ډیر زیات پریشان دی چې د لپاره خو خرشتي وشي نو دواګانم ډیر کو او وظیفم ډیر کو څه د لپاره خوري رښتو د پاره خا خا رښتیا د پاره وظیفه پکار ده او د موږ له تاسو وظیفه راکې چې لوګو مارکیټ میاس نن کې پته ولګیدې د زیات ما مور پلار پریشان دي خو خو رښتیا زموږ دی خو خو زیونه کوي ټیک شو خور خا موږ سره اوس ان شاء الله وظیفه در کومه خجی صحیح ډیر ډیر مننه کوم تاسو ته کال کولو محترم ما عرض وکړ چې د نارینه د لپاره څه گزارشات وړاندې کوم چې زمونږ سمره نارینه وي که هغه د بچی په صورت کې وي او که هغه د رور په صورت کې وي که هغه د خاون په صورت کې وي که هغه د پلار په صورت کې وي نو د خپل زنانه سره که هغه لور ده که مور ده که خور ده او که هغه بیبي ده د هغې سره ښه سلوک پکار دی لومبنی خو دا چې چېرته مونږ د سړي د کور نه بهر ته وځي او بیا کور ته واپس راشي نو یو عجیبه غوندې هغه دا به ووایم چې زمونږ پښتانه وو چې زمونږ سړي چې دی بهر سم د میډه کې چې کله کور ته راشي بیا ازمره د بریتو نیولې وي یعنی کور کې په زنانو باندې غوسه کور کې په زنانو باندې هغه داسې خبرې داسې الفاظ داسې اواز جوتول چې پاغي باندې د زنانو ضرورت دوک رسی تکلیف رسی او دا غي سره مونږ بده وایو چې غي سره درگذر کول پکار دي ځکه د انسان نه خامخا غلطی کوي انسان نه خامخا غلطی کوي کغه نارینه دی او کغه زنانه ده نو دا غي نه خامخا غلطی کوي کچرته دغه زنانه زموږ اکثر رونه خویان دي خصوصا دغه نارینه پر روزه کې چې کله رمضان مبارک وي نو دغه سړی هغه بیا ډیر زیات چي دي د زنانو سره هغه بد رد او ير زما روزه رو دا چل دی واغه چل دی نو ډیر زیات بد سلوک کوي نو دغه نه بد زبانه نه چي دي ځان ساتل پکار دي ګور موږ سره پلاین باندې سوکتی السلام علیکم ورحمت الله هلو جی السلام علیکم سو خبره کوي د کم زنه تین چې کال ډراپ شو محترم نو د زنانو سره چې دی درگذر کول پکار دی اغه ته معافي کول پکار دی که چرته زنانه نه غلطي وشي کغه بچي وي کغه خوره کی وي او کغه مور کی وي او کغه بيبي وي که چرته غلطي توشي لکه مثال به تور زمونږ په پښتو معاشره کې بدو يم چې زمونږ کم مشران وي نه لري نه وي نو چې معمولي غوندي سالونو ته خراب کی خودي شي یا په کمال غزيات شي دا سی یو بل کارو شي چې هغه د طبيعت موافق نه وي نو هغه سوګي باغې باندې بدره دي شروع کیند خو انسان نه خامخه په معمولي معمولي خبره باندې چې دی هایپر کېدل دی بکار غسر اوستل نه دی بکار د انسان نه خامخه غلطی کی په اخلاق سره په طریقې سره د غي چې دی مرسته کول دی غي سپورټ کول پکار دی نو ال چې دی یو ډیره بهتري د معاشره به قائميږي د سره سره د رسول الله مبارک صلی الله علیه و سلم مبارک دغه فرمان هم ځان تر مخ کی کو چې د زنانو باندې تکلیف دی اغي ته مشکل دی خامخه اغي هم بیمار وی اغي ته نورم تکالیف وی
دا چې نور ستونزې څنګه چې نارینه ته وي دغه رنګ زنانو ته د هغې نه ډېرې زیاتې وي نو په کار ده چې موږ د هغوی سره مرسته وکړو په کارونو کې داسې نه چې اوس مثال په طور زموږ نوجوانان زه خصوصي نوجوانان ځکه ټارګېټ کوم چې دا زموږ په معاشره کې دغه ناپوهه دي دا به ووایو چې د هغوی عقل او فهم چې دی هغه برابر نه وي ماشومان وي کشران وي نو هغوی که خیاندې وي نو په هغوی باندې په غوصه باندې کار کول یا که هغه بچی دینو په میادو باندې چې په غوسه باندې کار کول بهر ټیک ټاک لیکن چې کله کور ته راشي دا غي بیا لهجم بدل شي غوسه مسترګي خبرې اترې دا ټول سيزونه بیا غ بدل کی او د زنانو سره چې بد سلوکی شروع کی لہذا دغه بد سلوکی اغه د مور په صورت کې کده زنانه دا کغه د خور په صورت کې دا نو اسنه دا غي د زړه ته اوستا دلزاری وزي دا غي دا داسې الفاظ د خلینه اوزي چې هغه قبول شي هغه بد دواوي نو خدای مکه دغه طبيع ډیره غټه مسله پیښې دي شي دغه انسان د پاره دا د دنیا هم هغه خو خبره نه د آخرت د پاره هم نقصان دي نو کچر تازه مونږه زنانو سره مونږه پاغي مونږ له کار کوي مونږ له خدمت کوي نو مونږ له پکار چې دغه سره حسن سلوک وکړو دغه سره مرسته وکړو پکارونو کې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک د کور پکارونو کې د زنانو سره د خپل بیبیانو سره چې مرسته کړي دغه سره تعاون کړي دي نو دغه رنګ زمونږ خپل نوجوانان چې کوم د دې معاشري بچیان دي چې کوم د دې معاشري خلک دي هغه له هم پکار دي چې هغه د خپل زنانو سره چې مرستو کې پکارونه کې او دغه سره چې دغه دغه مشکل او دغه تکلیف چې دغه دور کې دغه رنګ د هغه سره دغه هلپ هم کې دغه مدد هم کې که چرته زنانه داسې وي چې د هغې نه سهو شي د هغې نه کوتاهي وشي د هغې نه خبره یې شي داسې یو کار وکړي چې هغه ټیک نه وي د خاوند یا د رور یا د پلار یا د نور داسې افرادو په هغې باندې ښه ونه لګي لیکن د هغې سره د هغې ته معافي کول پکار وي ځکه چې انسان نه خامخا خطا کېږي او څوک هم داسې نشته چې هغه نه به خطا نه کېږي انسان نه به لازمن خطا کېږي سوای د انبیاء کرامو نه چې هغه معصوم عن الخطا دي هغې نه داسې قصدن سهون او داسې ډېر قسمه حالاتو کې د هغې نه د ګناه یا د خطا د هغې سوچ هم نه وي نو دا هغه پاک اشخاص دي د هغې نه علاوه چې نوم انسان دی نو خامخا به د هغه نه خطا کېږي د هغه نه به غلطي کېږي دا د انسان په فطرت کې شامل دي دغه رنګ هغه زنانه چې هغه بیا د چا کره کار کوي هغه مجبوره وي د هغې سره احسان کول پکار دي د هغې د عمر نه زیات د هغې د وس نه زیات بوج په هغې باندې اچول نه دي پکار یعنی که زه به دا ووایم چې په کورونو کې اکثر زنانه مشران خویندې چې دي هغه کارونه کوي دې دپاره چې د خپلو بچو پرورش وکړي یا د هغې خاوندان وفات وي یا نه وي یا هغې ډېر مجبوره وي خاوند په داسې سچویشن کې وي چې هغه د کار او هغه د ګټې وټې لایق نه وي هغه بیمار وي نو د داسې زنانو سره ډېر احسان کول پکار دي د داسې زنانو سره مرسته کول پکار دي د هغې حق تلفي ونه شي د هغې سره موږ په هغې غوسه ونه کړو ځکه هغه مجبوره دي لاچاره دي څوک نه غواړي چې د هغې د کور زنانه د بل ځای کې کار وکړي او هغه دې تکلیف برداشت شي لیکن که دغه کار کوي هغې سره مرسته کول پکار دي دغه رنګ په مختلف ډیپارټمنټس کې په مختلف ځایونو کې چې کومې زنانه جاب کوي کوم نوکری کوي نو د هغې سره هم حسن سلوک پکار دی په هغې سره مرسته کار هغې سره مرسته پکار ده پکار کې او په هغې باندې داسې تکلیف او داسې بوج نه دي اچول پکار چې هغې ته ګرانه شي بلکې که هغې د کور نه راوتې وي په پرده کې راوتې وي د هغې طریقه دا وي چې هغې خپل کور دپاره مجبورۍ دپاره هغې سوکي هغې خپله ګټه وکړي هغې خپل رزق حلال وګټي لیکن د هغې دپاره موږ دغه رزق حلال چې دی هغه مشکل جوړ نه کړو د هغې دپاره موږ په هغې کې تکلیف هغې ته جوړ نه کړو دغه به هم زموږ دپاره ډېر بهترینه وي ځکه د هر چا مور وي د هر چا خور شته د هر چا تور سر شته چې چېرته د خپل کور زنانه په انسان باندې درنې وي نو هغه د بل هغې ته هم رسپکټ ورکوي هغې ته هم عزت ورکوي په کار ده چې موږ د بل مور خور لور ته چې دی هغه عزت ورکو احترام ورکو نو ان شاء الله تعالی زموږ ټوله معاشره به ډیره بهتر او ډیره افضل وګرځيږي خوراکه تپوس کو بشرا خور چې د رشتې لپاره وظیفه راکه مونږ خبرونی خبرونه کې هم دا وظیفه ورکړې و د چا چې رشته نه کیږي نو اداغي لپاره خصوصا کغه نارینه دی او کغه زنانه ده نو لمنه د رشتې د پاره هر هغه خور رور چې دغه رشتنه کیږي غواړي چې دغه د خزه کې رشته وشي دغه د پاره به د ماخام منځ نه پس درکا د صلات حاجت منز او بخښان کې بهتره دعا د خپل ځان لپاره هغه روزانه جاری ساتي تر سوچ رښتنه نوي ملو شوی نو هغه وظیفه به جاری ساتي درکا د نفل بکی صلات حاجت منز د هر ماخام منز نه پس او دې سره سره سوره رحمان تلاوت په د سحر د منز نه پس کې لازمن دې سره سره یو گزارش بل چې منځ کې به قضایي نه کوي ځکه چې منځ دا د نبی پاک مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک دسترګو یخواله دي نو چې چرته رسول الله مبارک راضي الله رب العالمین راضي زموږ چې کومه دعا د خولې نه خېږي الله کریم په هغې باندې موږ ته هغې کې قبولیت راکوي الله رب العالمین موږ ته په هغې کې وده راکوي نو هغه رونه خویان دي د چا چې رشته نشته
نو هغه به د خپل ځان د پاره د مخام موز نه پس صلات حاجت منز او پاره کې بیا ځان د پاره دغه نه پس دعا او دې سره سره د سحر د منز نه پس په سوره رحمان تلاوت هغه لازمی کینو ان شاء الله تعالی الله کریم په خزه کې به تر نکاح چي هغه او کې دغه اسباب په برابر کې د غرنګ بل خور کې و چې هغه وی چې را داسې بیماری ده نو مې واغشت زما خو ذهن ته نوم را یاد نه دي س بیماری یاد کړ چې الا علاج غوندې بیماری ده نو قران کې د هر څه د لپاره شفا چې دی غشتري دغه خورکه د لپاره گزارش دي چې سوره فاتحه یو لزل روزانه او دغه رنګ سوره اخلاص هغه یو لزل یعنی قل هو الله احد سوره او الحمد لله رب العالمين دا دواړه سورتونه چې دی دا یو لزل او مخکې روستو درې درې ځل درود شریف وي لومبه درې ځل درود شریف بیا سوره فاتحه یو لزل بیا سوره اخلاص یو لزل او بیا درې ځل درود شریف دا روزانه په اوبو باندې دمکی او په دغه زنانه دغه مریض یا نارینه هر څوک چې دی په دغه مریض باندې سکي الله کریم به ان شاء الله تعالی هغه ته صحت ورکي الله کریم به دغه ستونزه او دغه بیماری هغه ختم او فرمایي دې سره بل خورکی واغی وی چې زما په عبادتو کې چې دې زړه نه لګي مونږ کوم لیکن هغه مزه ماته نه ملاویږي هغه خوند ماته نه حاصلېږي هغه لذت ماته خوشو خوزو نه ملاویږي نو دغه خورکی لپاره گزارش دی چې تاسو روزانه استغفار چې دی هغه 1000 مرتبه وای استغفر الله استغفر الله دا تاسو 1000 مرتبه روزانه جاری کوي نو ان شاء الله تعالی الله کریم تاسو ته دغه عبادت کې خوند او مزه چې دی هغه به حاصل وي او د ذهنی سکون لپاره اغي وظیفه غوسته او اکثر زموږ نو خیان دي د ډیپریشن شکار وي اغي تکلیف وي ذهن اغه چي دي مطمئن نوي ذهنی سکون ورته نوي د دغه مریضانو دغه قسمه مریضانو لپاره کنارینه که زنانه چې هر څوک دي چاته ذهنی سکون نوي نو د اغي لپاره چي روزانه په حساب سره وا اغي آیت الکرسی اغه وزل پزان باندې وي وزل او دغه رنګ به سحر ماخام منزل چې دی هغه لازمن په خپل ځان باندې شوف کوي او یا که په خپل په کور په اطرافو کې که کور کې ورته دا مسله وي بعضې ملګري داسې وي یا زنانه نارینه چې هغوی بهر ټیک وي لیکن چې کله کور ته راشي خپلې کمرې ته راشي داسې خویان دشترې زنانه چې هغوی ویر مونږ کله خپلې کمرې ته لاړ شو نو مونږ ته دا تکلیف پیښیږي زمونږ کیفیت بدل شي زمونږ وجود چې دی هغه بل شان شي او په مونږ باندې درانه راشي او زمونږ وجود چې دی هغه خراب شي نو د دغه زنانه نارینه هر چا دپاره هغوی به روزانه په حساب سره وزل آیت الکرسی او سحر ماخام چې دی منزل په ځان باندې شوف کوي نو ان شاء الله تعالی الله کریم به دغه مسله او دغه ستونزه او دغه مشکل چې دی دغه هغه حل کړي دې سره سره ستاسو نور چې کوم ستونزې څومره کال ستاسو راځي ان شاء الله تعالی هغه به تاسو سره شاملو د اخبار په ذریعه سره هم موږ تاسو ته دغه جوابات درکو او د ټلویزیون په ذریعه سره هم تاسو ته موږ دغه جوابات درکو زمونږ کم رونه خویان دي داسې وي چې هغه په ابتدا کې ټلویزیون نه وي ټیون کړی او هغه بعد کې راشي د هغې خبره هغې ته ملو نه شي یا مونږ خبره کړې وي مونږ وظیفه ورکړې وي لیکن دا وي چې هغې هغه وخت کې پاسي راپاسي ټلویزیون نه هغه ونري نو د هغه رونه خویان په خدمت کې گزارش دی چې دا مونږ بیا تقریبا زمونږ ټیم چې کوم دی ماخام یا ماسوتن ټایم کې یعنی ماسوتن پورې تقریبا الموست هغه شوي وي هغه اپلوډ شوي وي د یوټیوب د لارې بیا زمونږ دا ټول پروګرامات د شریعت په رڼا کې تاسو کتلی شئ د یوټیوب چینل په ذریعه سره مشرق ټی وی تاسو سرچ کړئ ان شاء الله تعالی تاسو ته دغه چې دی راشي تاسو د ټول پروګرامات د اوسه پورې څومره زموږ پروګرامات شوي دي په مختلفو سرخطونو موضوعاتو باندې شوي دي ان شاء الله تعالی تاسو ته ټول ترلاسه کیدی شي محترم نن زموږ درن سرخط ته چې د زنانو سره به مونږه خو سلوک کو د زنانو سره به مونږه په خ انداز کې ملاویږو که هغه زمونږه بچی ده که هغه زمونږه خور ده که هغه زمونږه مور ده که هغه د چا بیبي ده نو د هغې سره به خ تعلق قایمی د هغې سره به خ طریقې سره ملاویږي او خصوصا د زنانو په خوند او په خدمت کې یو وړوکی شان گزارش تا کوم که هغه په هر حالت کې ده لیکن هغه به د خولې استعمال چې دی هغه بهتر کوي هغه به زبان درازي نه کوي نارینه به هم نه کوي زنانه به هم نه کوي محترمو په دې اړه به انشاءالله مزید خبرې هم کیږي موږ سره وخت شوی دی وړې غوندې دمې دمې طرف ته ځو چېرته کې مزه موږ سره اوسئ جی قدرمنو کتونکو پروگرام کې زری بیا ستړي مشي او هر کله زموږ ساسو ملګرتا به ان شاء الله جاری او ساری وي محترم یو ډیر بهترین سرخط یو ډیر بهترین ټاپک هغه زموږ د معاشري سره ډیر زیات مناسبت لري چې موږ د زنانو سره خصولو کو هغه د خور په شکل کې زنانه ده هغه د لور په شکل کې زنانه ده د مور په شکل کې زنانه ده یا هغه زوجه د هغه اهلیه د کور ولا ده نو د هغه سره چې د تعلق قائم ول د هغه سره خصولو کول دا د بهترین انسان او د بهترین سړی او نارینه هغه طریقه ده شیوه ده موږ لپاره چې موږ د هغه سره تعلق قائم کو د هغه سره موږ خصلوک هغه قائم کو
په دې ټولو رښتو کې چې بیا کوم ډیر زیات د مسلو مسایلو شکار دنو هغه د خزي او د خاون رښته ده کچرته لور دنو پلار یو وخت کې غوسه کینو لور چې دی هغه برداشت کی بس خبره ختم شي یا خور ورور دین هغه بس معمولی وخت د پاره چې دی غوسه خبره تر بس ختم شي رفه د فشي کمور زوی دین هغه خامخا دی بل د پاره دوک درد ساتي هغه ختم شي لیکن کچرته مونږه نظر واچو د خزي د خاون پرشته بنو هغه یو ډیره وسی رشتہ ډیره خوګرشتہ او په بعضی حالاتو کې ډیره ترخته جوړ شي نو په دغه باندې مونږ لډیر کار کول پکار دی په دغه باندې مونږ لډیر جات فوکس کول پکار دی ځکه د خزه د خاون چې کوم رشته جوړه شوې ده په هغه کې دغه زنانه چې ده هغه د بهر نه راغلی ده یعنی هغه د ترلور ده د ماما لور ده یا په داسې افرادو کې ده چې هغه مخکې نه رشته نه و اوس رشته راغله نو په دغه باندې ډیر زیات زموږ اکثر خویندې رشته لپاره وظیفه غواړي زه به هم چې الله کریم دې تاسو ته ښه رشته ملو کی کم نارینه رشته غواړي الله کریم دې تاسو ته ښه رشته ملو کی لیکن اول زمونږه ابتدا دا وی چې زمونږه خرشته وشي لیکن بیا د خرشته د پاره چې دی هغه بیا خ اخلاق ډیر زیات بهتر دی چېرته الله کریم رحم او کرم په مونږ باندې وکي زمونږه رشته وشي نو بیا مونږ له احتیاط ډیر زیات کول پکار چې دغه رشته هغه ډیر په خطرې کې سره الله کریم سره او رسوله وشو لیکن دا دعا هم سره کول پکار دی دعا به کامله کو دا چې باندې کوم زما رشتو کې زما خو بهتر رشتو آینده ژوندۍ چې دا غړي رخو ګرځي یعنی یو بل سره چې کوم دی هغه اتفاق او اتحاد مینو محبت چې دی قائمول د پاره هم د ابتدا نه الله رب العالمین په دربار کې دعا کول پکار دی ځکه دعا کامله پدی پکاروي چې چرته واده رشتہ وشي لیکن چې الله کریم بیا غي ته وده ورکي هغه قائم شي دغه ازدواج چې کوم رشتہ وي هغه الله کریم کامیاب کی چې هغه ته الله وده ورکي او بیا دغه نه چې کوم اولاد پیدا کیږي هغه ډیر نیکو کار او ډیر بهترین او ډیر پرهیزګار وي نو زمونږه کوشش پداوي چې د خزه او د خاون په منځ کې کم تعلق دی هغه به داسې وي رسول الله مبارک فرمایي چې دوستانه تعلقات دی د یو بل سره شروع کی یعنی خزه او خاون دا نه کوي چې زه خو سړی ما او زما خو یو خپل روب به وي زما به یو خپل جلال او غصه وي هغه به هر حال د سړی وي لیکن د خزه سره بیا هغه تعلق قائمول هغه غصه کول هر وخت غصه چي دي هغه څه وخت پورې انسان د خامخا برداشت پکې لیکن چې کله دغه سیس ډیر کرته شي دغه سیس بیا ډیر زیات شي اغه عجز ادا بیا دغه کنټرول نه هم به هر شي نو بیا دغه تا اغه بیګاډ راځي اغه تا دغه بیا دراډ پیدا کیږي نو احتیاط کول پکار دي چې خدای مکه بیا زمونږ د کور فیصله بیا نور کسان کوي بیا نور کسان راځي او اغه بیا جرګه کوي اغه بیا خبره د کور نه به هر چي دی اوزي نو بیا په اغه رشته کې چې دی اغه څنګه په شیشه کې یو داغ راشي په شیشه کې یو کریک راشي نو دغه رنگ بیا اغه رشته کې یو کریک واقع شي نو دا غینه چې دی ځان ساتل پکار دي چې دغه رشته الله کریم د الفت او د محبت رشته قائم کړی دا قران عظیم شان کې الله رب العالمین اغه د مینې او د محبت نډک الفاظ استعمال کړی دي چې دا هن لباس لكم وانتم لباس لهن یقینا چې د یو بل د پاره پرده ده د یو بل د پاره مینه او محبت دی د یو بل د پاره ډیر بهتره ژوندۍ ده نو کریم الله دې زموږ څومره خویان دي هغه به رښتینه دي چې بیا زموږ څومره رونه دي هغه به رښتو دي الله کریم دې دغه ډیر بهترین رښتې هم قائم کی ورسره دې الله کریم دغه آینده چې څومره ژوندۍ وي څومره مستقبل وي الله کریم دغه هم ډیر کامیاب کی دغه رښتې دې الله په کامیابی سره چې دی هغه وکي یقینا کچرته سړی هم په دې فیلډ کې سړی هم په دې کار کې چې دی هغه د سر مخلص شي چې دا پر دې زنانه چې راغله دا زما په نکاح کې شوی دا نو دغه د یو ریسپیکټ ورکي دغه رنگ دغه زنانه هم دا سوچو کې چې دغه مخ کې پر دې سړی لیکن نکاح ور سره شو الله کریم چې دی دغه رشتہ هغه د الفت او د محبت جوړ کړ الله کریم رحم او کرم وکړه په دغه دواړو خاندانونو باندې چې ډیره بهترین رشتہ یو ډیر بهترین صورت کې چې دغه د خزو د خاون په حالت کې هغه قائم شو نو په دغه باندې د الله رب العالمین شکریا ادا کړو هغه کارونه څنګه چې ما پرون خبرونه کې هم ویلو چې هغه کارونه ونه کی چې داغه بهترین کار یعنی کاغه نکاح دا کا واده دی داغه ابتدا هغه سنت کار هغه خلاف سنت ونه شي انو ان شاء الله تعالی الله کریم زمونږ په دغه رشتو کې په دغه کې ډیر خیر او برکت او کامیابی کمرانی واچي محترمو یقینا چې ان شاء الله تعالی زمونږ ډیر نارینه رونه او کشران ماشومان چې کوم الکان دی غیبه دین ډیر څه ذکر کړی وی چې آیا موږ د خپل زنانو سره اغه خپل خویاندو سره د خپل چې کوم اغه مریډ دی واده دی نو اغه د خپل زنانو سره به څنګه اخلاق چې دی استعمالي یا که اغه خلک دی چې اغه زنانه چې اغه په بهر زینو کې دی یا د چا کار کوي مجبور دی یا
اغي چرته جواب کی اغي چته یو انسټیټیوشن یو اداره یو ډپارټمنټ کی دی اغي خپل نوکری رزق حلال غټي خپل ډیوټي کی نو دا اغي سره هم چې دی د اخلاق او مظاهره کول پکار دی اغي ته تکلیف نه دی ور کول پکار اغي سره خص سلوک پکار دی ځکه کچرته انسان دبل د زنانو خیال ساتي دا غي ریسپیکټ عزت کی او اغي ته قدر ور کی اغي ته مقام ور کی نو الله رب العالمین با دته په دغه باندې ډیره چې دی اجر او ثواب ورکړي ځکه چې هغه د یو تور سری هغه د یو بې وسه یا د یو داسې زنانه هغه مرسته کوي د هغې سپورټ کوي چې هغه د هغه دپاره چې دی رشته کې خو نه ده لیکن به حیثیت مسلمان او د انسانیت تقاضا او د مسلمانیت تقاضا دار چې موږ د خلکو سره مرسته وکړو د خلکو سره ښېګڼه وکړو الله کریم دی زمونږ په معاشره کې څومره د موږ د دین اسلام د ښځو کوم ادب کوم ریسپیکټ او کوم تعاون خولې دی الله کریم زمونږ ټولو نارینهو ته هغه نصیب وفرمایي او د ټولو رشتې دی الله کریم ډېر په خیر او عافیت سره سرته ورسوي او محترمو یقینا چې انشاءالله تعالی زمونږ نارینه او زنانو به دې نه ډېره زده کړه کړي وي الله کریم دې موږ ته او تاسو ټولو ته ستاسو ته ناسته ستاسو دا کتل اورېدل په خپل دربار کې قبول او منظور وفرمایي چېرته چې خاد آباد و بریالی اسے دلوی اللہ پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ